ورور سوال کړی دی، وایي بعضې خلک وایي چې د کوروالي په وخت کې کله کنډوم استعمال کړي نو بیا غسل نه واجبېږي. د سوال مختصر وضاحت هغه دا دی، ورور وایي چې بعضې خلک د کوروالي په وخت کې کنډوم استعمالوي، کوم ته چې په عربي کې الواقي وایي. بعضې خلک استعمالوي د حمل له وجې نه چې حمل واقعي نه شي، نو داسې خبره ده چې غسل نه واجبېږي. په دې کې خو انزال هم کېږي، علاج هم کېږي، چې کوم د غسل لپاره هغه شرط ګرځولی شوی دی. په دې کې مس هم کېږي، یعنی د سړي د اندام دا د زنانه شرمګاه سره لګي، نو کله چې دا ولګي د یو بل سره په دې وخت کې غسل لازمیږي. نو په دې کې داسې څه دلیل نشته دی چې څوک کنډوم استعمال کړي نو په هغه باندې غسل نه لازمیږي. حج سره زرحان حدیث دی، وایي کله چې سړی اذا دخل بین شعبها الاربع، زنانه د څلورو سانګونو منځ کې کښېني او دغه وشي ده ومثل ختان الختانه، ومثل ختان الختانه، او د سړي شرمګاه د زنانه شرمګاه سره ولګي، نو فقد وجب الغسل، غسل واجب دی. نو دا هسې خبره ده چې څوک وایي چې څوک کنډوم استعمالوي نو په دې غسل نه لازمیږي، غسل پرې واجب دی او لازم دی.